د خبرونه دوام ته بیا هم خر اغلی د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار وایي دینی عالمان باید په خپلو منځونو کې په اتفاق سره په هیواد کې د قیادت او زعامت تشه ډکه کړي. ښاغلي حکمتیار په کابل کې د دینی عالمانو په غونډه کې د حکومت دننه او بهر ځینې کسان د دینی عالمانو په وژلو تورن کړي او وایي له دې وروسته به دینی عالمان په هیواد کې اصلي پریکړه کوونکي وي. د منبرونو توحید په کابل کې د هیواد پر روانو چارو د ګڼو دیني عالمانو بحث د غونډه له درې ورځو وروسته دیني عالمانو د یوې سل کسیزې شورا په جوړېدو سره پای ته ورسېده. د حزب اسلامي مشر د یو شمېر دیني عالمانو د وژل کېدو عاملین په حکومت کې دننه او بهر ناڅرګندې کړې بولي. ځینې وایي د مخکني خاط بقایا چې په امنیتي ځواکونو او ادارو کې پراخ حضور لري په دې غلچکیو بریدونو کې هغوی ملوث دي. ځینو باور دا ده چې ما هر روز شاهد قتل عام های بسیار بسیاری در کشور، قتل عام های اشخاص بیگناه هستیم. اطفال، زنان، مردان، پیر، جوان، کسبه، دانشجو و سایر اقشار جامعه. اما جای بسیار تأسف هست که جامعه روحانیت در قبال این موضوع سکوت کردن. له خبر حقونو د خزو محرومواله دی غونډي او بلده بحث ور موضوع ده. په دې غونډه کې دنیا عالمانو د فکر مخې تر دې اوسه باید دنیا عالمان دا ثابت کړي چې د خزو د حقونو مدافع هم دي. باید ثابت کړو چې اسلام میرمنو ته هغه حقوق او مقام ورکړی چې هیڅ دین، هیڅ مذهب او مسلک نه دی ورکړی. د دې غونډې یو شمېر ګډونوال له دیني عالمانو غواړي څو هغه مسایل چې په هیواد کې د نفاق د رامنځته کېدو لامل کېږي یوې خواته پرېږدي. ټول علماو ته وړاندیز دی چې د مسجد او منبر حق ادا کړي او د هغو اهدافو لپاره یې وکاروي چې د دین او وطن ارزښتونه پکې نغښتي وي. صد نفر از این صدها علما انتخاب شدند که در رابطه به قضایایی که مطرح شد هفتوار بشینند، مجلس دایر بکنند. د منبرونو د توحید شورا مسؤلین وایي ټاکل شوی ده دغه شورا په نږدې راتلونکي کې د حکومت له چارواکو سره د هیواد پر روانو مسایلو غونډې وکړي. په خبرونه کې په دې اړه بحث لرو. د بحث میلمه مو د حزب اسلامي د اجرایه شورا غړی ډاکټر محمد نادر افغان. افغان صاحب سلامونه، خبرونه ته ښه راغلی. اول دا راته ووایئ چې د تېرې ورځې د دیني عالمانو د غونډې موضوعات څه وو؟ مننه تاسو ته، درنو تخنیکي همکارانو او د تلویزیون لیدونکو ته خپل سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. تېره ورځ د حزب اسلامي په ابتکار او کوربتو باندې د هیواد د جهاد علماو یو ستره غونډه چې شمېر یې تر یو زرو پورته و دا رابلل شوې وه، او د ممبرونو د یووالي یا د منابرو د توحید په تر نامه لاندې په دې غونډه کې ډېر زیات مهم مسایل مطرح شوه او خپله علماو په مستقل ډول باندې بحث وکړ، او د دوی د بحثونو په نتیجه کې په سوله باندې، د جګړې په پای ته رسولو باندې، په انتخاباتو باندې، همدارنګه د امنیت په موجوده وضعیت باندې، له نړیوالو سره د افغانستان د حکومت د اړیکو په دې ټولو مسایلو باندې په تفصیل سره خبرې وشوې، او درنو علما کرامو خپل نظرونه په ډېر آزاد ډول باندې هلته یو بل سره شریک کړل، او د غونډې په پای کې فیصلې او پریکړې وشوې چې د غولو جملې نه ډېر مهم مسایل دا و چې علما به نور د افغانستان په جامعه کې او د افغانستان په سیاست کې یوازې محدود رول نه لري چې تر جماعت او تر مدرسې پورې به محدود وي، بلکې اصلي تصمیم نیونکي به علما وي، ځکه هر جمعه شل میلیونه مسلمانان، شل میلیونه افغانان د ممبر ته سوري لاندې کښېني او د علما کرامو آواز اوري، د دوی تقریر اوري، د دوی لارښوونو ته دوی ناست دي. نو د دې په خاطر باندې چې د ټولو ممبرونو آواز توحید شي، یو آواز راووځي په ټولو مسایلو باندې، د دوی آواز یو وي، قوت پیدا کړي، یووالی پیدا کړي، همدغه ابتکار وشي. د حزب اسلامي افغانستان امیر او ټولو چارواکو دا ابتکار په کار واچوو چې تر څو پورې علما یو نه شي، تر څو پورې علما د ټولو پریکړو او ټولو تصمیمونو په برخه کې دوی کامل صلاحیت ونه لري
او دوی تصمیم نیون کې نه یي ملت دوی رهبری نه کې ځکه د تاریخ په اردو کې علما کرامو دا ملت رهبری کړی ده جهاد کوي جهاد کړی ده که ازادي ته دا ملت راپورته شوي دي د علما کرامو په پتوا او د په هدایت باندې دوی ډېر زیاتې قرباني ورکړي دي او دا به بیا هم ورکوي نو همدا وجه وه چې ډېر لوی ضرورت و او دغه تشه او دا خالیګه تر اوسه پورې متاسفانه هیچا نه وډکه کړې او دغه د علماو غونډه یوازې د یوې ورځې لپاره نه وه یوازې د درې ورځو لپاره نه وه بلکې دا دوی په خپل منځ کې یوه سل نفري شورا جوړه کړه او د دې سل نفري شورا له منځ نه به بیا یوویس نفره اجرایه شورا جوړیږي او دوی به په ټولو عمده مسایلو کې په ټولو ملي مسایلو کې به تصمیمونه نیسي او دوامداره به کار کوي که مشخصا راته وایي چې په دې غونډه کې د همدغه غونډې هدف څه و هدف یې دا و چې د علما کرامو د ممبرونو آواز سره یو شي یووالی و د ممبرونو د آواز یووالی و تاسې ګورئ چې یعنی هیڅ جومات او هیڅ مدرسه هیڅ کلی بې عالم او بې دیني عالم او بې ملا نشته چې وجود ولري نو د دې خاطره چې دوی دغه د ممبرونو یووالی رامنځته شي دوی آواز یو قوت پیدا کړي او نور دوی له هغه حالت نه راووځي چې دوی د هېواد په قضایاو کې تصمیم نشي نیولی او دوی فقط منتظر واوسي مثلا ډېر زیات مسایل واوسي په هغه کې د فساد له منځه وړل د رسنیو اصلاح کول د ځوانانو لپاره خاص موارد دوی هلته تشویشونه ښکاره کړل چې متاسفانه د ځوانانو لپاره لازم د کار شرایط وجود نه لري د دوی د تربیې لپاره دغه رسنۍ چې مبتذل شیان نشروي د پردیو په اشاره باندې دا د افغانستان د ځوانانو او د افغاني ټولنې لپاره ډېر موجر واقع شوي دي د دې مخه باید ونیول شي او همدارنګه په حکومت کې اداري فساد شتون لري په دې باندې دوی ډېر زیات بحث وکړ او په سوله باندې په مذاکراتو باندې له طالبانو سره د جګړې په پای ته رسولو باندې دا انتخابات دا ټول هغه مسایل و چې په دې باندې په تفصیل خبرې وشوې او په ګروپو کې علما کرامو په دې باندې بحثونه وکړل بیا د دوی نظریات سره راټول سو توحید سو او یوه اعلامیه ځینې جوړه سوه هغه له نړیوالو سره او د افغانستان له ولس سره شریکه سوه د سولې په اړه په دغه غونډه کې څه څرګندونې ترسره شوې د سولې په رابطه باندې علما کرامو ډېر مثبت نظر درلود او د جګړې پای ته رسول او د سولې سرتاسري سولې راوستل دا لومړیتوبونو څخه وشمیرل او دوی وویل چې نړیواله ټولنه افغان دولت دا باید د سولې په ارتباط باندې جدي ګامونه واخلي په طالبانو باندې دا غږ وکړي چې طالبان باید د افغان دولت د بین الافغاني مذاکراتو دغه آواز او دغه غږ طلبی کووایي نور دا خبره چې دوی له افغان دولت سره مذاکرات نه کوي دا درسته نه ده بلکې افغان دولت او افغانان په ګډه سره کولی شي خپل ستونزې حل کړي خپل هېواد ته سوله راولي په پردیو باندې سوله افغانستان ته نه راځي که طالبان دیم راډي شي د بین الافغاني مذاکرات له افغان دولت سره مخامخ کینی علما حاضر دي چې منګړیتوب وکړي په دې کې قوي منګړیتوب وکړي ځکه علما کولی شي طالبانو ته ورسل طالبان سره کینی د هغو ټولې غوښتنې واوري مستقیما نه راوړي له افغان دولت سره شریکې کړي د ښځو د حقونو په هکله او په ټولنه کې او په حکومت کې د ښځو د ونډې په اړه په دغه غونډه کې څه وویل شول واقعیا د ښځو د ونډې او د ښځو د حقوقو په باره کې د حزب اسلامي افغانستان امیر جناب حکمتیار صاحب ډېرې واضح خبرې وکړې او د شریعت له نظره د قرآن او حدیثو له نظره د ښځو لوړ مقام خصوصا په افغاني ټولنه کې دا یې تشریح او ویلې چې بل هیڅ دین او هیڅ نظام او هیڅ قانون ښځو ته هغه حق او جایګه نه ده ورکړې کومه چې دوی ته اسلام ورکړې ده په اسلام کې د ښځو لپاره د کار حقوق د مالکیت حقوق د دارایي حقوق د مهر حقوق او د تصامیمو په نیولو کې د دوی ټول حقوق په اسلام کې محفوظ دي خو یوازې شرط یې دا ده او مشکل دا ده چې دغه شرایط متاسفانه تر اوسه پورې د افغانستان حکومت نظام نه دي آماده کړي چې دوی په آزادانه ډول باندې د اسلام په چوکاټ کې او په یغو اصولو باندې په پابندي سره چې اسلام امر کړی ده دوی دا کارونه سرته ورسوي د ښځو د حقوقو لپاره جناب حکمتیار صاحب ځانګړي کتابونه لیکلي دي او د خوندو لپاره ځانګړي سیمینارونه تربیوي پروګرامونه وخت په وخت باندې هلته د ښځو
ځانته دفتر ده دی غو ځانته سازمان ده او دی ټول دی خوندو ټول مربوطه چاري دی خوندو دی غي ټولن لاري په مخ باندې وړل کیږي او دی لپاره ډیر مثبت پروګرامونه په نظر کې دی پاینده کې هم ان شاء الله د ټاکنو پر اپټا په دی غونډه کې څه ویل سول د ټاکنو په شفافیت باندې ډیر تاکید وس او هغه دا وسې ټاکنې ډیر ضروری امر ده او د نظام دی قانونمن بدلون لپاره بهترین لار امدغه ټاکنې دي چې وکولې سو وکیلان او یو درون پارلمان ولرو او د خلکو واکې نمائندگان پارلمان ته لار پیدا کی او بیا خدانه خواسته پارلمان مو دشي بدنام نشي لکه تیر په چیر باندې او د خلکو او د حکومت ترمنځ واټن لا زیات نشي نو بهتره دار شي شفافیت د انتخابات تضمین شي خلک محروم نشي خصوصا افغان مهاجرین د بی ځای داخلي بیا جې سی وی ادنه امن شمو ولایات او خلق دا ټول ته باید حق ورکړل شي کچیرته دوی د خپل هواد په تصمیم نیونه کې حقوق ونه لري حق ونه لري د رای حق ونه لري نو موږ څنګه دا وکولې شو چې دوی د هواد اتباع دي وګړي دي او باید راشي او دلته په ټول مسایلو کې مشر برخه واخلي د انتخاباتو په شفافیت باندې د درغلیو په مخنیوي باندې جدي امر او تاکید وسو او حکومتنا او لټول مربوطو ادارو نه وغوښتل سو چې د انتخاباتو لپاره جدي کار وکړي او یو درن پارلمان یو ممثل پارلمان او یو دشي پارلمان چې هغه واقعا د افغانستان د خلکو د رای تمثيل وکړي دغه یو پارلمان باید رامنځته شي تاسو مخکې په خپل څرګندونکو ویل چې دا سي دغه ورته غونډې تر سره سوي دي ګروپي غونډې هم تر سره سوي دي استاد دمدو غونډو د غیزې په اړه راته وای چې دا په خپل په پلازمینه کابل کې پر ځوانانو څومره غیزه کړې ده او د رهبریت په برخه کې څومره غیزه درلوده دا غونډې د علماو مستقله غونډه و او د سیمینار د علماي کرامو مستقل په خپل د نظریات آزادانه او مستقل و یواجه هیڅ به اسلامي افغانستان دوی ته د غدي غونډې ترتیبات او تنظیم او ترتیب ورتنیولې و کوربتو به زمونږ په غاړه و او نور علماو په آزاد فضا کې خپل نظریات ورکړل خپل تصمیمونه ونیول خپل پریکړه وکړي هغه سل نه پرې شورای خپل د زرو کسانو لمن نه وټاکله د غیر لمن نه به یو نه پرې اجرایي شورا وټاکي دا ډیر مثبت تاثیر لري ځکه علما کرام واقعین چې د ملت اصلي وارثان دي او د مملکت اصلي راهنمایي کوونکي دي د علماو اواز ته ځوانانو خوندو ټولو د افغانستان وګړو تل لبیک ویلای ده او دوی نه دا توقع لري چې دوی دغه ملت په توس ډول باندې رهبري کوي. تشکر مننه. تاسو نه مننه کوم. لنډه دمه لرو.